جنرال خوشحال سادات یو ځل بیا ټول حقیقت ووایه او د ټولو افغانانو زړونه یې وګټل. سلام او مینه ملګرو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. دا چې جنرال خوشحال سادات څه ویلي دي او له ولسمشر څخه یې څه غوښتي دي، ټول معلومات در سره په همدې ویډیو کې وګورئ. جنرال خوشحال سادات د طلوع تلویزیون سره د افطاري په خپرونه کې داسې وویل: له دې حالته د خلاصون څو لارې دي. لومړی د بندیانو د خلاصون پروسه دې ودرول شي. دویم، د درواغجنې سولې سره د بشپړ بایکاټ وشي او د وخت ضایع کوونکو مذاکراتو ټولې دروازې دې وتړل شي. دریم، امنیتي او دفاعي ځواکونو ته د پر دښمن د شدید او بېرحمه بریدونو امر وشي. څلورم، دښمن او د دوی لاسپوڅي دې له نیولو سره سم د جګړې په ډګر کې په مرمیو غلبېل شي. پنځم، که د پوځ یو سرتیری شهیدیږي په زندانونو کې د دښمن 10 کسه باید راوځړول شي. شپږم، د ډز ځواب باید په ډز ورکړل شي او وینه باید په وینه ووینځل شي. جنرال خوشحال سادات هم مخکې له شمشاد تلویزیون سره په مرکه کې ویلي وو. څو ځله یې له ولسمشر غني سره د ملاقات وخت غوښتی دی، خو له هغه لوري ورته منفي ځواب رالیکل شوی دی او ورته ویل شوی دی چې د ملاقات لپاره وخت نشته. دی وایي له ما سره ښه پلانونه دي، خو دلته مې څوک کار ته نه پرېږدي. د ملي دفاع په وزارت او نورو وزارتونو کې د ښځو ګمارل او همدارنګه د مسلکي او نظامي کسانو په کور کې نول هغه څه دي چې د ټولو افغانانو هیلې یې مړاوې کړي دي. جنرال خوشحال سادات وایي که دی د کورنیو چارو وزارت ته بیرته راشي نو په 6 میاشتو کې به هر څه سم کړي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې بمي چاودنو او ځانمرګو بریدونو زور اخیستی دی او د افغانستان په لویو ښارونو کې په تېرو څو ورځو کې زیاتې پیښې وشوې او نن ورځ هم په ګردیز ښار کې یو بمي موټر بم برید وشو چې پکې ګڼ شمېر ملکي او نظامي کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. د ولسمشر پخوانی ویاند دواخان میناپال وایي د سولې په وړاندې خنډونه هغه ډله جوړوي چې جګړه او افغان وژنه یې په تېرو 18 کلونو کې د پاکستان په امر خپل مسؤلیت ګڼلی دی. د ورکم تر اونۍ راوروسته ولس شاهد دی چې طالب د خپلو پنجابي بادارانو په امر د خپلو هیوادوالو په وژنه لاس پورې کړی دی. زموږ امنیتي او دفاعي قواوې د دفاع په حالت کې وي. کله چې طالب خپله ناوړه اراده د سولې او د هیواد په وړاندې ښکاره کړه، موږ مجبور شو چې د خپلو خلکو او خاورې ساتنه وکړو. له دفاعي حالته په عالي حالت ته ولاړو، خو وروستیو پیښو موږ تهاجمي حالت ته مجبور کړي یو.